بسم الله الرحمن الرحیم نن زمون مایکروسافت اکسس کومنی نمبر کلاس ته فرست کلاس په فرست کلاس کې مونږ انټروډکشن کوو چې اکسس څه شی دی کنه نو اکسس مختلف ټیچرانو مختلف قسم ډیفینیشن دی کړی دی او مارکیټ کې چې کوم دی مختلف دی اکسس مختلف ټایپس اف لرننګ چې کوم اویلیبل دی او زه چې تاسو ته څه هم د دې نه وړاندې تاسو چې څنګه اکسس که چاته مطلب سیری نه تاسو زده کړی وي یا مطلب څه نوټس نه زده کړي هغه شی بالکل ذهن نه هیر کړئ زه تاسو ته دا یو نوی پروجیکټ بیس طریقې سره به ښیم دي کې ان شاء الله کله چې دا تاسو ختمیږي هر قسم پروجیکټ به ورکې تاسو کولی شئ اکسس آفس سره انسټالیږي آفس پیکیج کې چې کوم دی دا هم انسټال شي خو اصل کې اکسس چې کوم دی دا یو ډیټا بیس دی اور ڈیٹا بیس کے مونگ سکو ڈیٹا بیس کے ہیوج نمبر آف ریکارڈ سے کم دے مونگ سٹور کو لے شو نو فرسٹ آف آل لیلتا تا سر آگا بلینک ڈیٹا بیس صحیح شو کہ کسٹم کے سکے ویب ایپ کے نو غم کو لے شی اپ ڈیٹ ٹریکنگ موبائل سر ٹریکنگ میکنگ دا پارا چی کم دے نو مختلف دی کتا سر ٹیمپلٹس او دا شیزونا چی کم دے آل لیڈی اپ ڈیٹ سٹوڈنٹ چی کم دے آئی مطابق متعلق دا کمپلیٹ تا سره مختلف آپشنز دی کې پراتی دي او موږ فس راځو ستا بلینک ډیټا بیس تا صحیح شو بلینک مین خالی ډیټا بیس ډیټا بیس تا وي صحیح شو دل دا دوی فایل نیم یعنی د دې ډیټا بیس نوم ته څه ورکول غواړي زه ورته دا زما فست لیکچر دی نو فست ډیټا بیس صحیح ده کم لوکیشن کې سٹور کول غواړي هغه لوکیشن هم ورته ورکولی شي او کریئیٹ سرا چیزے کلک کم نظام ڈیٹا بیس کریئیٹ شو اس ڈیٹا بیس کے ماں سرا ڈیفرنٹ ماڈیولز دی بیا لکہ دا ٹیبل ماں سرا یو ماڈیول لے دا گرنگی ٹیبل نا علاوہ کیری ماں سرا سیکنڈ ماڈیول لے فارم ماں سرا درین ماڈیول لے ریپورٹ ماں سرا سلورم ماڈیول لے دا گرنگی ماں سرا میکروز پاکی ہم شتا او ماڈیول یو دا گر پاکی ہم اویلیبل مو سرا شتا بیا ای کسی کی گی پروگرامنگ کی گی صحیح دا ویژول بیسک کوڈنگ یعنی دی کی چې کم پروگرامینګ کیږي دا ویژول بیسک والے نه دی دا دی ته وی بی اے پروگرامینګ وای سو یو دا وی بی اے پروگرامینګ اوس راجو ټیبل تا صحیح دا اور ټیبل کې چې کم دی زموږ نن سٹارټ دی فرست دا ټیبل موږ سره دا راغلی دی دا ما دی نه دا یو بز ډیلیټ کوم صحیح شو مثلا ٹیبل 2 دے دا جا کلوز کم چھ دا کلا دی من کلوز شی بس ختم شو اس دا ٹیبل لے دا ما دی من ختم کو ٹیبل ختم شو صحیح دا جو اس ٹیبل جوڑو نو جب کریئٹ ترا شم ٹیبل مو ہم دل تا ما سرا ٹیبل 1 را شی صحیح دا اس دا ٹیبل ہما سرا را گو ہو ٹیبل بچی جوڑ کے نو آگے با ڈیٹا بیس تا وران دی جوڑ کو سچنا فرسٹ نوم سرا پا آگا ڈیٹا بیس کس دن نا دس جوڑو لگواری تا ٹیبلی جوڑو لگواری تا کوئری جوڑو لگواری تا فارم جوڑو لگواری نو فرسٹ آف آن چکم نوم سرا دیکھڑو منے شیز اویلے بلے گی تا ٹیبل ویلے شی صحیح دا نو ٹیبل بانے زر آئیٹ کلک کوم او زر ڈیزائن ویو تا دا گئی جم دی من نم کولے شی یا پا ٹیبل بانے کلک کر ویو کرن دا راش او دا ڈیزائن ویو دی کرے دے مطلب دانے نوز دے تا ہوئی چھ ٹک تا ڈیزائن ویو تا خوزو او ٹیبل لسن نوم ورکول غانے زورتے مائی پروجیکٹ او دل دما دا اوکے اس دا مکمل دا ٹیبل ما سره چکم دے سا یو مکمل پراپرٹیز کولو شو دے ڈیفرنٹ دا ہر یو شیز بیا ڈیفرنٹ دی جے کی ما دا پراپرٹی بکول اوی گی ائی مانے بیا ڈیٹیل کے رازو صحیح دا دی کی تا نہ سوک دا تا پوس کولی شی ٹیبل وئی سا دا صحیح شو دا کمبینیشنز اف روز اینڈ کالم چکم دے کے روز او کالم وی اگر مسا ٹیبل لے صحیح شو کنا بیا کی مسا ریکارڈز وی فیلڈز وی صحیح شو دا مختلف شیزو نے کی مسا بیا اویلیبل نو اوس دی جی کی دی تا گورا کتا سو دی منی تا گورا ای ری ریکارڈ او دی سر یو چابی ہوندے جوڑا دا دی چابی تا ویلی شی پرائمری کی کز دی نا پرائمری کی اخوا کم دا ختم شدی من صحیح شو او کز دا کلک کم دا پرائمری کی راشی پرائمری کی دو کارا کئی پرائمری کی سو کارا کئی دو کارا کئی یو خالی فیل بن پرے دی یو ڈوبلیکیٹ ریکارڈ آرگنیشن ٹرم ایم ٹی فیلڈ نشپ رہے ڈپلیکیٹ ریکارڈ نشپ رہے
اوس دا فیلڈ نوم د دې آی ڈی مثلا دل تا ماکو دا فیلڈ نوم دې نه ماکو سیریل نمبر د دې ډیټا ټایپ څه شی دی مطلب دا کې کوم قسم ډیټا انټر کیږي نو دې کې ډیټا ټایپ څه کوم دی هغه اټو نمبر دی اټو نمبر مین اټومیټک نمبر لکه دې کې د خپل اټومیټک نمبر انټر کیږي نو چې دلته منی کې راشي 1 نو اټومیټک دې دویم به 2 شي دریم به 3 شي دریم به 4 دا هغه ګوره خالی به یو به امټی نه راځي یو به اټومیټک نمبر زیاتیږي صحیح شو بل دې دا ڈسکرپشن یا آپشنل دی دا تاسو را کته ورته چې دس سیل از یوزډ فار انټرینګ سیریل نمبر دا کوم څه باندې کې ما دا وری کولو نو دل نه کوم دا ڈسکرپشن دی کې دی څه کار دی دا مو ستاسو ته وړاندې راځم په دې یو ما ځل دا شو نیم اوس نیم کې تاسو را شارٹ ٹیکس تے بلدا سر لانگ ٹیکس تے لانگ ٹیکس مین جگہ لوی ٹیکس تے بارا شارٹ ٹیکس وڑو کی ٹیکس تے بارا زمس دا نیم کی مادا ہوش تو بل ماتا بل دیز کی ماں ہوش تو فادر نیم صحیح شو فادر نیم ہم شارٹ ٹیکس کی ماں ہوش تو بل دیز کی ماں ہوش تو ایڈریس ایڈریس آگا ما لانگ ٹیکس کی ہوش تو بل ماں ہوش تو ای میل ای میل ای میل ہمیشہ مجھ سے کیا لوں ہائپر لنک کیا لوں صحیح شو یو لنک دمبار سے مطلب دی کے دا ای میل با لنک ہوئی چوک بکرے کر ڈائریکٹ میں آپ پیجتا بوجھے بل دا دا انگلش نمبر ہی دی نا دا نمبر دی میتس دی دا نمبر دی سائنس دی دا نمبر دی صحیح شو دا دی نمبر اس ٹوٹل ایشتل غوان نظمو دی کم ٹوٹل اول دا بزی سوری کم کلکولیٹڈ کدی مانے ڈائریک آلے ہو کنن دا صرف ٹائپ کیا نو ڈائریک باغراش انٹر چی ہوئے تا تا بھئیو دا آپشن کلو شی کسی دلتا ہو گرم دی کہ ماں سا بلٹ ان فنکشن زمشتا دا ہو گرا کنورجن فنکشنز دی ڈیڈ ٹائم والا فنکشن دی فائننشل فنکشن دی انسپیکشن فنکشنز دی میت والا فنکشنز دی مختلف پروگرامنگ فلو اف کنڈیشن والے دی اور ٹیکس فنکشن ماں سرا هم دې کې اویلیبل دي زه څه کوم زما خو سمپل فیل ایټ کول دي کم کم انګلش نو زه څه کوم زه دلته یو بریکټ راوانم او زه اور کې سوري کوم انګلش صحیح شو انګلش دا ور دا نوم ما راوښتو که دلته او دلته نوم کې فرق دی بیا به کار نه کوي پلس پور کې مس کې واځي بریکټ او بیا اور کې سوري کوم میتس صحیح شو بیا پکی پلس واچو او بیا پکی اوری کا سائنس صحیح شو دادری وارا ما دی کی ایٹ کا صحیح دا اوکی کا ادا کلکولیٹر دو شو اس دی جی کی دی با فی فی میں ایٹ کئی کنا نو فی دا پارا مال دا ہوئی شو کرنسی اس کرنسی کی دے سرا جی بای ڈیفال سرا جی اوئی کی بیا مزید چینج سی مونگو کو پاکستانی روپی سلم کنورٹ کولی شی کانٹرول پینل نا ریجنل سیٹنگ نا یو باقی روپیز راجی در دی پوری ما دا کارو کو داما کلوس کو دی دوی دا سیف کی تیم آ ٹیبل جوڑ شو ڈبل کلک کپا ٹیبل دا را کرے زی چی دی جی کی کلک کم سنگ از نوم لکم دل تا باون راش احمد صحیح شو آٹومیٹک دی آٹو نمبر دی گانا فادر نیم کی موری کنو نسیم ایڈریس پبی ای میل سردار ایڈریٹ جی میل ڈاٹ کام دا آٹو لنک شو انگلش کی دا نمبر اس عمر اچھتی 85 میتھ کی دمر اچھتی اور آٹومیٹکلی ٹوٹل شو اگر دیج کی بائی ڈیفالٹ سے دیج کی ڈالر سائن راگا لے دے راگا لے دے کنا زیو ایم چینا دیج کی دی روپیز را جنو آگا تا کانٹرول پینل نا راوز دیش 900 روپے دا دا فی پیشو پا دی بس دا کارتا ہو کو دیجی نا آلیڈی بدا سیو کو دا دیجی نا لوس دی کې دوی ما خبره ذهن کې دا واچو چې دی کې دا افس غونډه دا هوم او یو شی بل شی دا اپشن هیڅ نه کوي ها او نه پدې شي ژوند تاسو ځان پی وي دی کې مین شی چې کوم دی هغه پروګرامینګ دی چې دی په کوډینګ باندې چې فارم د کله ورځو دی په کوډینګ ځان پی کې صحیح ده اپشن باندې ټول کوم پرې دم باندې نه مینو غانې مم درته کوم د دې بیا چې حکم د دې دا یو یو پراپرټیز دي دا هم درته ډیسکس کوم لوک اپ بم ان شاء الله ډیسکس کوم ڈسکس کوم بات ہر یو شی خو ضرورت بس استاد سر آجی نو آغا پر مین شی استاد آغا تر آجی گا
دل دوس د سیل یوزډ فار انټرینګ نو د دې کارو دې معنی کار د دې کار خو مال تا بیان نه کو کله چې زدي کې کارسر ولا دې ته بتا دې کې دس سیل از یوزډ فار انټرینګ سیریل نمبر ها زه اوس راځم واپس مزید دې کې نو چینجز کوم ډیزاینینګ ته راځم او زه ورته هم چې سو کا دې کې دا سې کارو کا چې بل موږ سره پراپرٹیز کې نورې خبرې هم دي زه ورته هم د دې سټوډنټ په پکچر هم ایډ کوم نو پکچر او دلته راشه او ایدي ابجیکټ که سبا دې سې سی وی یا سه مطلب خپل ایجوکیشن انفارمیشن ایډ کوي ایجوکیشن نو هغې دپاره زه دلته راغم دلته ما سو اٹیچمنټ مې کو ها بل او ایلی مطلب دی ابجیکټ لینک امبیډډ ابجیکټ لینک امبیډډ چې کوم دی کې ته ابجیکټ چې کوم دی اٹ کولی شي بل مثلا تا سره کم کم شوبې ته کم کم کورسز پڑھاوي نو کورسز لیست ته پار زر تا زم لوک اپ ویزټ کلیک کوم او لوک اپ ویزټ کې دا وي چې آی وانټ ټو لوک فیلډ ټو ګیټ دا ویډیوز فرام دا انادر ڈبل ټیبل ویلیوز راوړی کنه خپل ټایپ کې زه خپل ټایپ کوم نیکسټ وګورئ سوي آی وانټ دا لوک اپ فیلډ ټو ګیټ زه سکم ٹو لک اپ فیلڈ ٹو گیٹ دا ویلیو چې ویلیو راوړم فرام انادر ټیبل ڈبل ټیبل نه یاد کوي نه صحیح شو زه ته نه آی ویل ټایپ زه خپل ټایپ کوم نیکسټ اوس ته بیک سم زه یوم دا چې کوم ما دی باندې نیکسټ والو وګور ټیبل مای پروجیکټ ته کبل ټیبل ساوی هغه به تر اوه دی نیکسټ پک او چونګه ما سره بل ټیبل نشته زه به دې باندې کلیک کوم دي چې به زه سو کوم مثلا ما سره وینډوز کې داسي دي ما سره آفس کلاسز دي ما سره هارډویر کلاسز دي صحیح ده ما سره پروګرامینګ کلاسز دي صحیح شو اټسټرا بیا تاسو دي کې اټ کولی شي دي کې بیا ته کالم دویم عمر ته اټ کې درېم عمر ته کام کولی شي نیکسټ صحیح شو کورسز دي او لیمټ لیمټ ټو لیست کلو ملټیپل ویریوز چې لیست کې دا اپشن دي چې کوخه دې دی باندې وړاندې بیا ډیسکشن دا کوم اشیز باندې لوک اپ کی خبر است دا غي دا سیو کا اوس ور اوس دا راغلی دی تاسو خپل بار دل ضرورو کا پکچر اٹ کی رائټ کلک کا انزرٹ ابجیکټ کا صحیح شو کریئیٹ فرام فائل کا براوز کا کم دی کی تصویر پرو دی اگر اوچت صحیح شو اوکے میکو او بل مطلب دا ایل تا کس مثلا سا سی وی دا ٹیچ کئی یا سا ناغی دا پارا چی کم دے ڈبل کلک دی کی او ایڈ دی کی صحیح شو مطلب ملٹی پکچرز ہم ایڈ کوری شی سی وی یا سا چی کم دے اگا دے مثلا ما دی کی دا تری پکچرز رو چت کلی من نا کانٹرول نو نو یو پکچر دا دو میرا وش تا اوپن میں آلی ری دی کی ایڈ شو بس اوکے و آئیٹم کورس کم کورس چکے صحیح دا نو پدیشیز بھی پیشے بھی اب یار آج دل تا ڈیزائن تا دی اوپن کا سوری اوپن دی ڈیزائن تا راشا ڈیزائن کے ماس را دی کہ بیا نور مزید سی دی ہاں آٹے سائے پندین کو بھی دی کرنسی ٹھیک شو دل تا ماس را ہاں دل دما سره نا کو ڈیٹ اف برتھ سو دا یہ پر ڈیٹ ٹائم شو او بل ما سره دا کدی میرید یس نو وا دا کڑے نا وا دا پی شو بی نو سبب ان شاء اللہ میں دی ڈیٹا ٹائم پراپرٹیز روانو دا چکم دے ماتا دا فرسٹ نن چکم دے کیو ٹیبل جوڑ کو اور ٹیبل سو ڈیٹا ٹائپ دے یوز میں تا نن ڈسکس سو تپوس